Rahim. Emot de toh se ta de message maksad da dai che nan sa bo mardam shumari shuru chevi do khana shumari shuru chevi do o padak she bo che toh sa da message der ka che mishta pachar do che har yo sarai padak she hisa o khali او څوک ده ها اوایټ کاوینا ځکه چې بدا تیر کولینا ښه په میر باندې تورات څه تیر شوی دی اخو وس زړه کی سادو او پچار دادو چې میش تو همت نه اچاوی میر باندې چې تورا تیر شو تورا واکیر باندې تیر شو تورا سخت تیر باندې تیر شو او ای ڈی پیز جوړ شوی بزنس هم ختم شه اگریکلچر هم ختم شه مولین هم ختم شول آر شای تبا بربوت شول نو پچار دادو چه بیا میر حمات وکی سار نا پا میر بنده پا تاریخ شه نور دیره کسی تیره شویه دی خود هر واقعه و ده هر کسی مقابلام کریه دو شا ڈٹ کر مقابلام کریه دو و زا امید لارا چه ایندہ ده پورا وہاں ادھگی حالات ڈٹ کر مقابلا کوی او پدا مردم شماری شو عیسی میر زکه وخلی پیرا برپوری عیسی او زکه وخلی چې پدا رتنین کی کولی نقشه امیجا او فاتا دا کشو سبایی او دے غا الیکشن ها کې لري د قومي اسمبلی نو کشو د میرا ریپرزنټټیوز روسی او بل چکیم دای چې میر په مردم شماری کې فرض کا احسان او خاصتا او تعداد هم په خپل غانا اکچول تعداد نه کم غاشه نو میشتا په ری سوب سره ریپرزنټیشن ملاوي شي نو په چار داد او کنا چې میشتا اکچول ریپرزنټیشن ملاوي شي خو کا هغه په سرکاري نکاري کې شوی یا هغه په غاښه وی الیکشن شوی نو پچار دادو چې میجا بھرپور حساب پکشه و خلی خانہ شماری وی یا مردم شماری وی بلا کی سادا دو چې پدا څوک لینا کشه و ان شاء الله فاټا د غسر ملاوی جی د پختونخوا سره نو هغه کشه و ها بیا نوی ارینجمنت و کی جی د فاټا و په پختونخوا کشه بیا یو کیسا یو ریپرزنٹیشن وروچی یو کوټا وروچی نو هغه د پوره همیشتا ضروری دو کنه چې اکچوال همیشتا داد وی چې دا دا عاشی کنه منشن شي او دا ډیټرمن شي او ځکه چې تو تھا او بیا د ابودی په لحاظ سره حساب ملاوی جی خو هغه سرکاري ملازمات وی یا پولیټیکل ریپرزنٹیشن وی پر غی سوف سره توستا غا ملاوی جی کت فرض کا تو سے احسان پکښه و خاصتا نو ظاهره خبره دو چې تو سے و سرکاري ملازمات شه کوټا کمیجی او پولیټیکل ریپرزنٹیشن شه و هو ده تو ریپرزنٹیشن کمیجی نو ا دغه د اچھا بل خبره دا دو چې روتلین کې وخت شه چې کوم پروګرام دای د فاټا د مرچ کوله د پښتونخوا سره نو هغه چې و په ان اف سی کې و د میز د تعداد په حساب سره حساب ملاوي جی ویس خو دا حال دی چې ټولې صوبې ته د ان اف سی نه شیر ملاوي جی خو د فاټا نوم نشته کنه پکښه ځکه چې دا نه صوبا دو نه چکیم دی څه انټیټی دو فیڈرل گورنمنٹ لون دے ایڈمنسٹر فیڈرلی ایڈمنسٹر ٹرائبل ایریا چ دا چ قانونی چ ٹرمینالوجی نہ دو مطلب چ چ اینٹیٹی نہ دو نو بیا چ س وقت میرا مرجر کی ری پختونخوا کشے نو ظاہر خبر دو دے بودی پلے اثر او کیجی نو پچار دادو چ میش تو اخپلا بودی او اخپلا خانہ شماری اگزیکٹ وکی پا ادھگ دے پور ازر تو سے ٹھولے تا اپیل کاوا خاص کر اگر خلق تا چی چوک در بدر شوی دی آئی ڈی پیز دی
چې دا تکلیف دا وکړو د مردم شماری په ورځ کې دا د خپل خپل ځایونه ته لوړ شي او وکیمه ایریا کې چې اپریشن شوی دی یا کیږي هر چې ها په چار دادو کنه چار سړی دا انشور کو چې ځون دا په څه طریقه ها ورسوي او زه دغه ته ریکوست کوم چې مو چې کوم خپل ایکسپیرینس دی پروسه کول زه تلای و شورتا وزیرستان ته نو په خرغیک باندې د خلک ته ډیر تکلیف ملایوي ډیر مطلب چې واته انتظار پې کو بیا کنوایی ته انتظار پې کو مطلب چې د دوه غنټه یار نه دو د خرغینا تر کنیګرام پورې او دا خلک چکیم دای کنه په څوک 12 غنټه وخلی څوک چکیم دای کنه بدن از یو ته وخلی څوک 6 غنټه وخلی څوک لاس غنټه وخلی نو په چار دادو چې د خاص کر زده د کیمپ کمانډر امو اسیر اپتاش تا کنه سره د خرغه نو هغه ته ریکوست کا و چې څورا د اهلکار دی په غاښه خرغه باندې چې د سره دا داز یو تای نه کو مطلب چې دغه چې پداکشه هو ورکی جنکې وی بډاګون وی بیمارون وی نو هغه ته دا زر نظر کلیرنس ملاویږي او بل خبره دا دو چې دا مردم شماری خو ویس شوا مقادو فرض کا دام میر مس کړه په دغه ټایم باندې نو ایندا تر پتہ نشته چې لاس کولا خو کانسټیټیوشن دی مطلب چې ریکوایرمنٹ دی خو دا کې د شي چې په لاس کولا نه ورسته وشي او وګنا مخشه چونکه د مرجر ایکسپیکټډ دی د پاتا نو په چار دادو کنه چې هر سړی حساب کې خولي او بالکل خرچا دی کېږي تکلیف د ملاو شي وتا خو چې څو پوته نشي کنه د مردم شمارینه او چکیم اپریشن افیکټډ ایریا دی اسپیشلی د ساوث وزیرستان یا د نارث وزیرستان په دښه ز وزیر تا مسجد تا دوړې تا ورمړې تا ټولې ته دا ریکوست کړ چې مهرباني دا وکړو چې د دې دا ځانینا ورسوي او مردم شماری کې دې حساب وکړي په اخیری کې ز په خپل ورمړې ژبه کې د شورا خلک ته خبره کاوه کتیوس کاتینا ار فکوا یقینی وکوای کای مردم شواری نری حصہ ورای او دمام نربای یا دیرن نربای یا گیمل نربای کا گودا گبای کنا تیوسو اذن رسوای پیشوار نربای ایون کا کراچی نربای گا اذن رسوای کی کا ایا سامو کا سورن مستاک بیر شاید کا دوبارہ تیوس کی چانس ملاوسا نو مهرباني کوي کا اذن رسوای. ثانک یو، شکریہ.